رانو لارو راغلی خوند یو ګور شمس دا ډولو دا منګیو دا د جوړی رواني دا تپلا پټی ربل لار غلط کی په ګډ وډ رواني لکه ما غوندی یو شه دا ګور دا ګډای ګډانه دا دا ګور زین خلکو کې مرضی لکه تا ډنګ چواوري بیا لکه ما غوندی سنگ دی کنه ګور و یو واده کې زین ودونو کې فکر دی دا ګډا ځای نه یو چا یو نرمن کیسه کوله یار یو چیرته و سیل روان ورور ساز مې کو و چې دا کوم ساز به مې نیو کنه بچمړې و همدغه سبا کې دغه سبا کې هیڅ نه کینې زه نه ماده فکر وکړ چې یار دا به د شاه ورودي یا به د خاله زوی یا به د ماما زوی و دې ته مې غوږ وکړ ته راشه چې راغې ما ته لوي دا د شاه نوم چې شه د غوږ کې مونږ ته چې فرمایش کې نوم اخلم کنه و ما ته لزی نه پیژنم جب روزه نو دا یو مرزه کنه بیا ځنی ودونو کې چوغوري د دې اتنګ کوسی راشي چلته بيخي د ګډا ځای نه خو بیا هم د ځین خلکو د کور وداني اوه نه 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 با کوسه کې خپل ډوډۍ حلالې نه ولې الله اسما څه دې څه کنه و یو یو دا سه واده کې وړي رتنګ کوسه او ګډا پکې روانه ولا او مې څه وړي غټ کډر خند ولا چې والو کنه و یو پکې ډیر سخ د پتنګ سا ګډې ده و چې ګوري چې دې کنده کې او کس پرو ده و یو غلطه ګډې کنه کنده کې و دې ته لاس را کا ورور چې جګ د کومه زورک شي ولی و زه تاسو د وادنه نه زم مخکینه بل وادته شوی غینه پاتې هی وادوالو نن موږ سره څوک د پیږي خو یو شهدا شمسه مخکې دا ګډام به د کلی کور کې یو کس معلومه غي به ګډا مډا کوله اوس دا ګډا لږ زیاته شوې ده د دې په خاطر و چې وګورو مکمل کله سکه چې نام خدا نیم ملک مکمل ټول د ګډا شو کی ولی مکتب ته چې معلم امراشي هغه درسم چې پښتنه کوي ها چې ام زده کړل شاګرد په کې په ګډا پاسي کې کنه هم په کې لګیای ولا ما کارخانه کې نه لیکل او ما شوب کو کور تم راشي په ګډا باندې را رواني مور نه بیا په ګډا پښتنه کوي ا ممی موري سدی پخ کړي په ګډا کنه هغه مور بیا ورته په ګډا لازل تور ته کید بیا چې وای الوغان ټول ګډا ګډا د ورورا نو په دې هلا چې هم څه خوشاله اوسې همې شو ګډې وي خوشاله اوسې آرام اوسې نن موږ سره سوق میلمه د پخپراونه کې د هنر د برخي یو ځلان د ستوره ده او واقعت چې تاسو د غې د چهري سره شناستي موږ همیش غزل اوریدلې خپل هنرمند یې موږ او تاسو او د جګ چک چک سره راغړو شمس مخ پیژني ولی چې دې خو یتمن پیژني راغړو سوق استاد قاسم بخش استاد محترم په خیر راغلی هر کله راشي خیر به شي تشکر قربان شم استاد محترم په پیل کې بدارات وي چې څنګه ونرمن شي څنګه دی وختل چې ونرمن شم خپل هیوادوالو ته دی لاره خدمت وکم ولای ونرخو اس بسر د امریکا د کی شوق علاقه داشتم چون از ما پدر ما ونرمن بود کې شاګرد استاد مرحوم استاد سراهنگ بود دیگه مشابه که ما در میرای موسیقی هم پدر ما بوده بعدا باز پیش استاد بزرگ استاد رحیم بخش شاگردی کدم دیگه باز کودکی شوق داشتم استاد محترم وقت چی استاد چی کمی غزلی ویلی کمی سندری وی نو وقت چی طول هیوادوالی مینوال دی و همیشه منگو رو استاد داره توی چی هنر سخده و که سیاست والا چې خوب سواله وا والا اردوی سخت است به خاطر از اینکه هنر یک بسیار وقت کار داره که آدم بیاموزه و سیاست هم چنان سیاست هم رنگ و رنگ است یک سیاست خو نیست کدامش آدم زود یاد بگیره فرض کو سیاست های مثبت و منفی است بالکل بله دیگه ما کوشش میکنیم که دمی از سیاست دور باشیم در موسیقی خود باشیم واو استاد محترم واقع چه که خپلا وکیل در پارلمان شی خپل خلقو تر رقم وعده ورکه چه خلقو زان تا کمپین گه کنه چه ما تا ری را کهی آقا تر رقم کمپین بتو کی والا خوب وکالت تو خوب گپ است خو اول خوب گپ نمیشه خوب باز هم دل خدا خوش میکنه و راستی که در پارلمان ما از همه مردم نمایندگیش هست
از هنرمند نیست. مگوری؟ وقت که از حال هنرمند ها مردم با خبر شد و اینا به مقامات بالا صدای هنرمند برسانن. دیگه اگر ما کدام وقتی که اگر بیگه پا شد ما واقعا چیزی که با مردم وعده میتونم و مکاره میکنم و کوشش میکنم که با مردم خود کسای خصوصا که با ما رای داده ما اونا را مادی و معنوی کمک میکنم. یعنی یادآوری تا زی خواه بود که شما هیچ وقت اجمل جان مشنوی هیچ وقت تو به تپلا نخواه شدی. آفرین. برش میخواییم از اندستان میخواییم برش موسیقی او باید من گفتاسو در هر برخی وقت چه اولر اولی چه استاز کاسم بغز جوانده ای استاز محترم خپل دی غزل دیر خوخی که مست سندری والا از ما خو شوق ما رای ما غزل است اما مستو میخوانم بخاطر که ما در آروسی های اماتونای خود شرکت میکنم دو عروسی کم از کم 200-300 نفر می باشه اما 200-300 نفر باید از ما خوش باشه بلکل سلام علیکم علیکم سلام دا پکی لاده کم خانه راقه والکا خو گوری چو کسو کی روانی و بیگدست پکی راجی او هنرمن یا مزان ماری پیکم هنرمن خویی چا غوخته و او رو را انسانیت بکارده که دا استاد تا ناس نویدی خلکی می در تسی گوتی چولی او کور ودان دیر غط هنرمن یا دیر وقت سکیجی چی سندری ویم حیوات تا خدمت کم خلکو تا خدمت کم کور دی ودان چیزی دی دعوت کلیم دا شو داوز غوگونم کن بکی راواتو خبر او ری غوگونه دی کار کهی تا سر لگیا نیم استاد سر لگیم غزل ویم دالا او دولا خور و او رو رخ اسمان تلار ده خطو ناستا او رو رت تم لا مجنون پاشکی خطر دینا اے رو رب خبر پے گانا بوٹو باسو چی چے کہ تو خبر وا اورا دی سر لگے تا سر نہیں بوٹ غزل می نہ دیس دا دا اصل ہا دا ولا کو دا اصل ہی ونے سڑے او رو تو چھپ چھپ تو چھپ چھپ دا خبر نکو موس او چوب دا مسود پوش په خبره باندې استاد محترم دا په خانه هنرمند مو څه غونم کار بخي کار راکی او استاد هنر چیرته ور سوالي ملیونر کړي بلیونر کړي ولې اوس خو یو عادي سیاست مدارم چې وګورش په و بلډینګ لري ته په بلډینګ خاون شو یو کنه اما سي پات شي نه نه سي بلډینګ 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 نه بلډینګ دا کوجاس اونه مو خدار میشه کې یک مو گزاره شب روز مردم میشه حالا فعلا ما به ایسی هنرمند امروز تشکر از شما که ما را دعوت کردین اینجا اما ما مردم به ایسی هنرمند دیگه تلویزیون ها نمیشناسه ما 50 سال است که در این موسیقی هستم اما سعی میکنم که مردم که در این کار نبودن آمدن امروز در این کار داورم شدن هرچی شدن از کار به حال کارش که سپرده نشد او کار خوبش نمه او کار باز عاقبت خوب نداره دادا سندر از مایز داده کما سندر وارو دی سر تا د تول چتال سندر تا د سر توشل چیز نه وایم هغه سندر از مایز داده دی سندر نه ده وره وورو را دی سر ز خبرې کوم سندر هغه سندر درته وی وایم وا جی بس نه ما در ته راوړم سام در ته پاخم در جم د سر خانه دی ورانه سجوګي جم د سر واو رو ری دا سپکم و دای کم فان را گئی دا سپکم و ای قربان دشم لگو گوری هیت سای دو هنرمن قدر نستا تا دا سندری پا منز که خبوری ولی که زما سور و لای را برباد کی زی دی برباد کرلم زما زحمت دی را برباد کی واو استازا گورا استازا خبر واو را زد سور و لای نخراب هم دا سندر منز که زی خبری نکو هم زیم تا چپ شو بیا چپ سم او دی سړی ته استاد ګور ناز او استاد سره استاد بسندره وای تو خبره دادا ز ګور ته سندره واور چې استاد چې شی راوړي غو واور چې استاد چې شی وای د استاد وای ته واور ها وای واور خبره وکړه ستا عشق لما سودایی ستا عشق لما سودایی زکا گرزو مها وایی زکا
că gărzum hawaii, stăiești glumă său dăi, stăiești glumă său dăi. Sitam na khahi hai taladum rasitam na khahi hai hai stayesh gluma saudai stayesh gluma saudai sukha garzum hawai hai hai Zică gărzu maha vai, hai, hai, Taiești glumă său dai, Staiești glumă său dai. Și dilbar me khabar și zihala Și dilbar me Și dilbar me khabar și zihala Rab singa dista khudahi hai hai Rab singa dista khudahi hai hai Staiești glumă său dai Staiești glumă său dai Lăcă gărzu maha vai Lăcă gărzu maha vai Staiești glumă său dai Staiești glumă său dai Să ieși glumă său dai Să ieși glumă său dai Că gărză mă hava Că iară da să le vănești Eu ălândă vără că îi dăbăr după ață de hanna Уледи давай сыракта камза вай гырдыр. Яратыс холак яду нур кадерлери.
زه په دې غزله کې اسمان ته ختل یم څونه د موسیقۍ سمې خوند واخېست د اسمان نه کوشه قربان د شم دا استاد ګوره قاسم بخس ناشده پرېږده چې دوی سره لږ خبرې وکړو دا غوږونه اوري انا لږ زره استاد سره م پرېږده چې خبرې وکړو ولې مې بیا جګر خونۍ ته نیواله پوهېږي تاوتریخوالي ته خبره مه وړه ولې نه لرې یاره ته تا درو ده زبجه ده دا وایس خنه راکشه تک یا عجیب سړی نه ولای بجی نه تا منګاورو ځان ته بیا چپ چپ بیا دی ورو کنه ورو خاص نه زلم چپ چپ کنه یار را کمی صاحب باندې ولش که چپ چلک استاد محترم ډیره خوندوره سندره واقع چی نام خدا ستایش کړم سودایی زکه ګرځم هوایی گلستان بابا شیر واقع خپل شیر خپل انتخاب استادم آغا شاعران دا هغه شاعرانو شیرونه انتخابی چاغي استادی استاد همیش استادی استاد دره توی چې د موسیقي په الیو کې د غالي چې ګوره د رباب تپل هارمونیا مثال دې کې کومه باندې خډری وری کوي شي زه زما هارمونیا هارمونیا کار هارمونیا باندې خډری وری کوي شي ما دریا شي زده دا تا تا نو دین دین تا دا دین دین والکا دا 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 ته پکې دادا یاد دا دسی آسان نه دا ونر ته چپ دا دا دریا تینتالی دا دین دین دا ورورا دین دوستا شاگردی بکې دا سټو کې خونه دي چې څنګه شي ګورا چې د میر شاگردی ونه کې کنا وای پیر شو پیر بشي میر باندې شي چې تر څو شاگردی ونه کې نه په پتا پښنه په دی په دین دا دین دا باندې نه پيږي دا دې خبرې دي خبرې مکه ته چپ استاد محترم وای کله چې کور کې رسل کې همسایه ګاندی په تل دي به شکایت کړي وو ځکه چې دغه سیمه بازار نه اصلا رسل ما د خانه نه ایس حال دفترای موسیقی ایس هر رسل میگه پای مو ده مجاز ده خانه دیگه باز مزایمت به همسایه و به کسی نمیشه شدر توایی خانکا لری التماشام ماشام چینی خانکا خو بند شو خانکا بند است با بند است با ده بلده بی هودگور ده هنر کدر نلی ما لری تکینه تکینه لری اونه تی چون بگور ده خانکا که چون شش هنری بندارونه مجلس که دیگه چه ده سیدی ننگی والا را وطنی والا پا که چه را وطنی والا وارو منگو ستاو گوده تا پا که چه را وطنی بل سندر دوان دا لا او دا ولا کو دا اوس بده چې بر باندې ماته کې پیاله ته چپ شه چپ شه تاسو سره خبرې کوه او سان محترم او يرونه دې در باندې ډیره ګران ده کله چې د شپې سملی ویل ک بالغ غوندي سر لاندې کړي والا مت باید باشه چرا کې بر مو بسیار د زای کابل هم میبرن او ای باید در دخه لحظه پیش آدم باشه واخه دا نرمن و نرمن هم دیتا ویدن اگر نباشم و بس به اصطلاح دق میارن استاد محترم مخکې دغه سندره چې تا ویلې ډېر خوندوره سندره وله د دې په خاطر چې ټول هېوادوال په تمه دي او هغه یتمن چې استاد ناست یو چې غواړي د استاد نه زه هم راځم چې هغه بله ډالۍ دې را وړي چې هغه هم هېوادوالو سره په ګډه واورو چې مجنون خوندې په مینه کې صادق وي رحمان وایي په اغو باندې سلام یا قربان یا هور از مجنون دا کور شوروان زی حضور دل لا جوړ ویزان ناګانا په یو د شور برابر شو دل لا کور دیورا په نظر شو Thank you.
حج ليلة تخدعي دبارة دير خوار وزار ولا يومنا كرارة ليلة بالورتة سما يا رب مجنونة نار المهدن زوما جيجر خونا بكو وخش ليلى يا راغلي وطنتا عزيزان وغني سكتنتا ليلى استاد ملون خوب دريا ديجي نادي خبر ليلى والورد زما يا مجنون نار مهدر زما جيجر خون استاذ نو ولید د داستان ویلی زم کې دې ژوندې خو پرې د مړی په منډي والا ټول خوشاله شي کې دې مجنون هم داوس په قبر راځي د ایمانم چا واغسته لاند وړه کې د بغلو پاتې د خندا د شپې هم خراغ لازه خنداش پیته و کور ودان خیر اوسه تا نه ما و اور ورته لیوانه شو یاره مغز را ته خراب کو
مانو بات غزل درته نه تا ته نو ما چوم شه وستا سره لګی ته کینا ها تا ته نو ام دې ته ام تا ته نو ام ته کینا اور ولم لاندې جوړ یار ته چوم شه استاد وای بابا تول نه مراته لا هو دوه عجیب هو سره اور ورا مراته ما هنر قدر نه لري څوک نه لري استاد محترم دې ډیر ویل دا هنر قدر هنر قدر دا هنر مندان چې کله پروګرام ته وړي لختیا ډیر په قدر وړي کنه استاد محترم تل تکینه استاد دل تکینه استاد دل تکینه کله چې دا پروګرام خلاص شي بس بیا قدر نه وي دا خلک ولې دا څه کوي خپل پروګرام ته پز نه سي استاد یا کاس از ما پرسان کات پارسی بوایم ما خو ازداد نو وی وای خو چې غلط نشي راسه یې راس کړو خوزه پختو وای غزل بوایم ما مازم نو بات نی وای یا ته دی وای دا چې شی وای ته پری چې وای چې دی وای غزل بوایم ما وای وی وای زم دا کو ام دا استاد سر شال شال کوم استاد اورونه نه شه کوله وستا سر څنګه شال یې سم وای دا اوسه ګورځ څنګه راګ درته وای شمو شوکی دا شری چې د کور را روان سي او دا لار ټول بند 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 ادا خو خبر با پر چټا خسته لا درک تبل نواز ام ډیر غم جن دي سرګردان دي لا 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 الہی من میدان به علم خود میدانی چتر دی ورکل گاڑی چتر دی ورکل مزدوری الہی من میدان استاد محترم ستا سندری او دغه غزل یا مسی سندری چې کله وي کوم رقم خلک زیات خو خی مجردان سپینګیری زوانان تور سر سپین سر لکه ما غوډه قرضدار خلک څو ویډیو خو خی یا لکه دیونه مجرد خو در یک محفل خو هر قسم مردم از هر خواص از هر چیز خوش دارن دیگر ریسفید هم برش میخوانیم خوش میشه برای جوانان بخوانیم خوش میشه یارت دې ژوند دی بس او کام اگیس نه واقعي چې زه مستاد رازه چې بل ډالین درنه و ورول چې خنداش په ټول هی وادوال پته مدي هغه ډالې چې راوړي هغه مورو دا بل سندر وایم نه تا ته نه مستاد ته ویل ته چم شي کې د قدمونو قربان شم کې د قدمونو قربان شم په دې محفل کې مې یاران راغلې دینه قربان شم په دې محفل کې مې یاران راغلې دینه قربان شم کید قدمونه قربان شم کید قدمونه قربان شم پد محفل کې مې یاران راغلې دینه قربان شم پد محفل کې مې یاران راغلې دینه قربان شم الله دې مل مسافر الله دې مل مسافر په سفر لاړې سودای دل پسې شم قربان شم په سفر لاړې سودای دل پسې شم قربان کدا قدمونه قربان شم کدا قدمونه قربان شم
پدی محفل کې مې یارم غلی دین قربان شم پدی محفل کې مې یارم غلی دین قربان شم پدی محفل کې مې یارم غلی دین قربان شم پدی محفل کې مې یارم غلی دین قربان شم واو واو خوانده که استاد تا ده جوانده خوشحال و با عزت اوسی واقعیت چی؟ گوره پا محفل که خلق تر یار قربانیش بلکل منگر داغ محفل که داده باش سیب را غلی ده کسم باش خود تا در موز نه قربانیش نه نو بد سمره که با جی بسره ده هنر کدر نلره ولی نلر بورو را ولی می مغز خرابه گوره اول خو استاد ناسو تا نه سلام نه کلام را نه نواتی نو خو چیش نوبت را کی سندر نوبت و دا ما دا سندر مڑ مڑ دا پورا استاز سر سمرو شاگردی وکا اوری استاز سر شاگردی وکا چه لگ تکڑا سی بیا رازا پروگرام ہوتا چه کنگی کی چیز سپل پسر راگ لے تا سارے گاما پا درزی دام دام استاد دا استاد دا سلویش کالا بز سلویش کالا بز سلویش کالا بز شاگردی کن بیام دا هنر کدر بنا لگ ولی نلرو ولی نلرو گورا سلویش کالا تا درو سپوری چکنی دیوری دلی لالا خدای پا منی با واخلو دا بروس خط کنو ها؟ او کنا زب چه استاد ندی را منو نا استاد خدای دی هر کل راولا شن کم نشن او پای که کل هیوادوالو تا زنده باشن لطف کرد اغیی تا چوهی اخفل لیدون کتا اخفل لیدون کتا با مردم خود آرزو دارم بس خداوند که یک آرامی سر تا سری آمین در افغانستان ما اتا در جهان باشه ما خوش استیم آرام باشه وطن ما دیگر ما فقط آرزوی آرامی وطن داریم دیر من دو ساز خاصم باش آرزو لرم چی ما تا نوبت را کی خاصایش آرزو سید تا دم لنبت در گلند وڑا کئی دمخلو پاتشه ده خندادش پیست دوستانو سلامونه ستړي مسي دا څه غوري دي برخه ته سره اغلاس درتوي هیواد عجایب وس خډک دي دوستانو تاسو خبر یاستي هیواد کې جالب اغلاب شروع دي ډیر په غټي سیوی په غټ غټ پلانونو سره لکه څنګه چې دولت خپل پلانونو ته تغیرات ورکړي همداسې غل خپل تحقیقونو ځنې کارونو ته تغیر ورکړي او راستر بلی د دې پرمختګ کیږي غل ډیریږي نو د غرو د سرتاسري شورا رئیس غلپل صاحب می راوستلی دی پخپرونه که را سره میلمه دی غلپل صاحب تا اول شر اغلاس در توایمه تاسی دغلو خسپل بخپل ای غلپل خد دسی بایا یعنی دغلو پر پل دی کده میشه دی دسی خدای ما که چی منگ روزو خدای ما که مال چی خسپل دی راتا نی ویلی چی مانزو بکار نه غلپل یعنی غلپ دا پر غلپ پر کدام بانی کدام میشه دی بلکل نو کدا را تو از تاسی دوم را جالیبی پیشی پا دی هواد که خصوصا کابل که که دون جالیبی غلاوی که تاس تا باید نریوال ریکارد در کول سی بلکل دروس دولت نازوی دیسی ریکارد میکارد در کول ناشا نا تاقا نا زد دولت نگیل من دیم هم داوست ولس بیچاره دی بیام کور ودانی خیر گزاره کوي یا چغی مخ به په هیا نه غل سوګه په فیسبوک میسبوک ټلویزیونو کې چغی وای تاسو تشویقی او جغله زیات شي او غله پیدا شي او دادی ولته کاشتر درو دلته کس په چاکو هلته کس درو دلته موبایل و تختو د ولس د کور ودانی خود حکومت نه څنګه ګل منډه ما یقین وکه کوم په خارج کې وې په خارج کې منګ وې یقین وکړ به غټ غټ می ډالو نه مونږ سره ول په مونږ بخپراونه جوړې دلې مونږ به ټلویزیونو کې مل مکړی وای دغه ته اتحاد کور ودانی چې درا وخته هغه اوزو کې چې تاسو غله فعالیت لري تاسو د شورا غړي فعالیت لري په هغه اوزو کې تاسو ځینې ځینې پولیس تاسو تشویقی او تصدیقنامه تقدیرنامه درکې او کې تاسو نه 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 تاکا مونږ چې په کومه ساحه کې مونږ خلک کار کوي کسان مونږ کار کوي مونږ خپل اوزو تشویقو ام داوس عامر داوزی تمنګ مډال ورک پولیس سربازانو ته ورک او زنی زنی ته د خپل اغلا شپې منداری کوي بالکل ولی منګ خو زغه په خوای اغلاګانی نه دی ګوره شامو ګله یو خبر ته کوم اوس ګوره جالب اغلاوی مراتوا چې په دې هواد کې خصوصا کابل کې جالب ترین اغلاوی چې تاسو کړی څو نمونې راتوا چې زه پوسم چې تاسو د اغلا شورا څومره پرمختګ کړی دی
ډیر خندا دې راتره واستا یقینو ګورا مونږ ترافیک د لاس نه مخابره تخته ولې دا خپ نه راوړې دا ډیر چر کې ولې فر فر مال خدای کې کې دې جب کې اوب څه بیت نه وړې موبایل هم د لاس نه تخته ولې د خزو نه منډیواله د بیک میک تخته ولې دا زړه ته ان تر دې پور چې سرباز نه توپک تخته ولې دا شاته چې ولې چې ملکی هو ګورا ما دنیا د لاس زونډه دا نه خدا غرا کا ان زونډي مونډي سره وړې دا تاس چې دونه په جرأت په دې شهر کې غلاوي کوي په عامه په ښکارا د دولت سزا او د ما بس نظرت خاني څخه و هم دار نه لري ته دې ساده نه تاکا ته نه خو زه نه یم ګورا لکه ما غو نه ډیرونه می دولت کې کار کوي خالي هغه نکټایي مکټایي درې شي کوڅه دا موږ لګړ پګړ ګرځو تاسو د غلا شورا دومره پرمختګ کړی دی چې پر ستو وزارتو په دې ځای کې ریاست جمهوریت پورې شکر الحمدلله موږ ورونه لرو د غلا څو قسمه ده یو خدای غلا ده چې د خلکو سم موبایل وزغلوي کور ته واوړي قتل وکړي شی موټر وزغلوي د دفتری بیا څنګه غلا ده دا تاسو ګوره سوګي د شیرې نه پونو مخلي دی وطن کې صحیح شو سوګي وروره د پروژې می روژې دی پونو وحي ولی سیمنٹ نه ته پیخه ټپ کې وته پی سیخ نه چي لرګي پکې وګډ وډ تیر کی د پروژې په نومي وې صحیح شو او بیا په خټ دمبر کې زوزانا او دغه خبره دا د نه تا کا بیا مونږ چی مونږ په نره او صابل ورځ ګوره اند ول سجب کې امدا وسان سره کا شو کم ګرځو ما خو سي هو ادوال ته نه خم چې خجالت نه شم ابل او جو ټل تمنګ لاړو خو په نره کې نه سېدو ول دغه په کا شو کې چې ټوټي نه خورما ولې والی کورونا مر نام یې مونږ نه سي کنه شداستاش د غلا شورا چې د کورونا د مخنیوي د پاره مې کړی بالکل بالکل ډیر مننه اوس یو بل سوال در څخه کوم څه پلانونه لري چې تاسو په آینده کې په افغانستان کې خصوصا کابل کې څه طریق باندې غلا یو کوي نو نوښتونه هغه پر مستګونو مو څه شي د خپل غلا د پاره خبره دا د مونږ خو مکمل آمدګي خپل نیول د ولې جمعم روان ده چشپک بزی سی او دبل چھڑق ناوری نو پڑو قوری ار سوخ پلانی والا زان پٹھئی نو خبر ادا دوز بے انشاءاللہ تعالی دین آباد ٹول کسی زمن پوا کی پوی سی ٹول بازارون بے من پوا کی او بجو نہ بعد بے د پولیس نتا سو زیاد انشاءاللہ من تعالی شی کو کہ خدای رضائی یو بل خبر در تکوم د غلا یو جاجب خاطره در تو ځکه چې هر کارمن هر کسب کار هر هنرمن هر څوک چې خپل په بخش کې کار کوي د جاجب خاطره سره مخ کیږي تاسو چې غلا یو کې د غلا سر تاسو ری شورا کې بیا د غلا یو جاجب خاطره ستوي هغه جاجب خاطره د غلا راتوي خاطره د دې ورځ مې یو جاجب هډیر سه قواردار سړیو سمارټ د دې خسته بیچاره یعنی والا دریشی منظم هر شی منظم یقینو گدی تم دری روز کارو کو پدی دام په موټر کې واچو او اختتاب مو کوي اختتاب هنی ول مونږ چې جیبونه ول ټو زی تم وړه او چې وم لټو ونی اخت نری نری بیچارا شکی کې نری نری دومره ځان خېسته کړو مونږ چار شی بم دی سره چې خبر جیبونه مول ټول پیچ شی پکې ول جب کی نه یو شانه و ګومنس او یا نو چا مخ ته کی ګوري او بل چې پويږي یو بوتل تیل چې سر به وړي یخته د څه حال ورکړل خدای غو سره خوشي بیچاره سره نو نو تاسو وه نو منګه و غول غول وګل چې دې کښو پښته دی وګوره د څه سپیټ او د نړیوالو څخه تاسو څه هیل ارزو لري چې تاسو د غلا د شورا سر تشریح شورا د پاره په پای کې د پیغام هیوادوالو نړیوالو ته وایي څنګه نړیوالو نور د حکومت خو منغم نه خوري نړیوال د منغم خوري ورور منګ د دنیا ته وخی مونږ ته د میډال راکی مونږ ته د لاس راوړی راکی ټول حکومت ټول وطن په چوغ کړی ده یعنی تاسو ته بعد نوبل جایزه درکې د سر تاسو شورا ونده کې ماشومان هم دار کړی غټان خو پریده اے خالی خسته کالو کې سوګران یو ادوالو ته لاند پیغام یو ادوالو ته پیغام لري یو ادوال کو خاري کده یو زړو کالو کې ګرځي نو شي جانې خو پیسې دې ځان سره نه کوي تشناب کاغذ دې ګرځي او پیسې او جی او خو بیا موږ نه پریدو چې نه دوستانو دا و څه غوري نو زموږ پرونه پر امدازه پای ته ورسېد بیا چې تاسو حضور زازریجو شي چارې ولري خدای پامن راشه زه کوم نه ما ځان درته چولی او استاد مال چې نو بات سره کنه کې نه یار موږ دی لیونی کړ د عمل ما په مخ کې ځان پون کړه یو خبره دی وانه ورې دل تر اخره پوری غر د می اورې دی زه کوم نه ما مال چې نو بات را ورسېږي خو چې جنې مل مان راوړي بار ما ته نو بات نه راکو یار شامو ګولا کې نه دوستانو تاسو دا مست سندره واورې زمنګ د خدای په امان یو د زریالي ګل د پې سندره واورې ما
محبت دا شوگیرو نا بغیر نشی د جڑاو دا سلگو نا بغیر نشی دا وطن دا پختانو دے دا می وورا د جرگو عمرکو نا بغیر نشی نورا لسلا نیسیت کوی ناسیحا د دیخ کلو یارانو نا بغیر نشی او چه پزڑی گرزوی وڑی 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 یو او رز بمیل درا و شڑی وڑی وڑی چه پزڑی گرزوی وڑی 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 یو او رز بمیل درا و شڑی اے وڑی وڑی زماسترگی بکل شی مڑے وڑی وڑے چپسڑی گر زوی وڑی وڑے ہے وڑی وڑ لا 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 لا